د لوی او بکوی کی خدای پنامه درنو بدون کو سلام ده نش په خبری ساعت ته خراغلاست نن شنبه د اسوار لسوی او کال دی وری شلمه چې 2022 کال دی اپریل ده نه می سره برابر ده په سر کې هم ده سو مهم خبرونه سره ده د گاونډي هیوادونو سره د خو اړیکو پر درلودو د کابل ټینګار و تمام کشورها بدل خصوص کشورهای همسایه روابط خوب داشته باشیم ما نمیخواهیم که با هیچ کشوری وارد تنش باشیم د انجونو د پاتې ښوونځیو د پرانیستې په تړاو د غوښتنو دوام د باره تعلیم زنو هیچ کدام اختلاف نظر وجود ندارد ما توقع داریم که هر چی زودتر مکتبات دوباره برای یزی دخترها باز شم د پاسپورت اخیستلو لپاره د په آنلاین بڼه د نوملیکنې پیلېدل ټولو هیوادوالو نه پوښتنه کوو چې قلمي عریضو باندې پاسپورت ریاست ته مراجعه ونه کړي که څوک هم مراجعه وکړي کارونه نه اجرا کیږي د اروپا له لوري په اوکراین کې پر جنګي جنایتونو د روسیې تورنېدل او په هرات کې د وسپنې د کان د چارو پر پیلېدو ټینګار د دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ زه سمیع الله امین یم په نیمروز کې د اسلامي امارت د ځواکونو او پاکستاني نظامیانو ترمنځ د جنجال په اړه د راپورونو له خپرېدو وروسته اوس کابل وایي دغه مسئله به له ډیپلوماتیکو لارو حل کړي له بل لوري سرچینو تلونیوز ته ویلي چې د دغه رامنځته شوي جنجال د حل لپاره د کابل او اسلام آباد له لوري پلاوي هم ګمارل شوي دي د تېرې پنجشنبې په مازدیګر داسې راپورونه خپاره شول چې ګواکې په نیمروز کې د ډیورن فرضي کرښې په اوږدو کې د پاکستان پر یوې نظامي چورلکې ډزې شوي او تر هغې وروسته پاکستان بیا له نظامي لارو د ځواب ورکړې ګواښ وکړ د کرخی د دواړو خواو د نظامیانو ترمنځ چمتووالی وروسته له هغه ونیول شو چې د سرچینو په وینا د پاکستان پر یوې نظامي چورلکې اسلامي امارت ته د منصوبو ځواکونو پر ډزو کې یو پاکستانی جنرال ټپي شو یکی از وظایف مهم دولت ها حفاظت از تمامیت ارضی و سرحدات کشور است دولتی که از تمامیت ارضی و سرحدات دفاع نکنه دولت دولت نیست د اسلامي امارت د وین مرستیال سره لدی چې دا یوه وړه پیښه ګڼي خوایي چې کابل له هیڅ هیواد سره د جنجال پلوی نه دی امارت اسلامي خواهانی عزیز است که با تمام کشورها بالخصوص کشورهای همسایه روابط خوب داشته باشیم و ما نمیخواهیم که با هیچ کشوری وارد تنش باشیم و فعلا مسئولین امارت اسلامی در تلاش هستن و همچنان با جانب مقابل موضوعاتی که اتفاق میفته من جمله همین موضوع از راهی گفتگو تفاهم حل شوه لا تر اوسه د پاکستان حکومت په دې اړه په رسمي توګه څه نه دی ویلي د پاکستان په فوجي هلیکاپټر د افغانستان د خاورې څخه ډزې شوې او یو ګولې په هلیکاپټر باندې هم لګېدلې وه څوک پکې جوبل شوي نه د پاکستان دا خبره کوي دي دا نه وایي چې هغه ډزې یا طالبان لخوا شوې لیکن ډزې شوې دي دوی پلټنې غواړي چې په دې اړه دی د افغانستان د طالبان حکومت تحقیقات وکړي چې دغه پیښې په شا باندې څوک وو اگر پاکستانیا از رای دیپلوماتیک به حل مشکلات بپردازن ما هم رای دیپلوماتیک انتخاب کنیم اگر اونا از راه زور پیش بیان باید بفهمن که اینا با یک ملت مجاهدی که ناتو را شکست دادن مواجه خواهد شدن له بل لوري ځینو سرچینو تلونیوز ته ویلي چې د دغې مسلې د حل لپاره د کابل او اسلام آباد له لوري پلاوي ګمارل شوي دي د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزی له اسلامي امارته غواړي چې د نجونو د پاتې ښوونځیو د پرانیستې په تړاو د دیني عالمانو غوښتنې ته درناوی وکړي ښاغلي کرزی په یو ټویټري پیغام کې لیکلي چې د افغانستان د دیني عالمانو غوښتنه د افغان ولس غوښتنه ده د تېرې پنجشنبې په ورځ یو شمېر دیني عالمانو د افغانستان د عالمانو د ملي ډیالوګ تر سرلیک لاندې د یوې غونډې په ترڅ کې له اسلامي امارت وغوښتل چې له ځنډ پرته د نجونو زده کوونکو پاتې ښوونځي پرانیزي له بل لوري د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي بیا له شپږم ټولګي پورته د نجونو د ښوونځیو نه پرانیستنه غندلې ده په هیواد کې د نجونو د متوسطو او لیسو د پرانستلو لپاره د کورنیو او بهرنیو غوښتنو په لړ کې پخوانی ولسمشر حامد کرزی په یوه ټویټ کې د نجونو د ښوونځیو د پرانستلو په تړاو د دیني عالمانو غونډه ستایلې ده ښاغلی کرزی وایي چې د دیني عالمانو غوښتنه د افغانستان د خلکو غوښتنه هم ده
د پخانی ولسمشر ښاغلی حامد کرزي غوښتنه د افغانستان د ملت غوښتنه ده. تعلیم خصوصا د نجونو تعلیم دا د دوی هم انساني او اسلامي حق ده. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي هم له شپږم ټولګي د پورته نجونو پر زده کړو بندیز غندلی دی. بلخوا د هیواد یو شمېر نورو دنیا عالمانو په یوې 15 مادهیزې فتوا کې ویلي دي چې د اسلامي قوانینو په رڼا کې ښوونځیو ته د نجونو تګ هیڅ ممانعت نه لري. د باره تعلیم زنان هیچ کدام اختلاف نظر وجود نداره. به دلیل افاقی و انفسی خداوند پاک جل جلاله میفرما شما متوجه باشه، به دلیل افاقی و انفسی فکر بکنید، غور بکنید و فکر کردن و غور کردن بدون علم نمیتونه، بدون علم امکان نداره. حقوق کودکان و دخترای سرزمین در نظر بگیرن، دروازه های مکاتب هر چی زودتر باز کنن. حکومت سرپرست در مدت 8 ماه تا کنون نتوانسته پالیسی خود را و سیاستگزاری های خود را در عرصه تعلیم تربیه روی دست بگیره. لادی سره هماله د افغانستان د راتلونکي فکر مجموعي په یو اعلامیه کې ښوونځیو ته د نجونو پر تګ د بندیز په تړاو د سرپرست حکومت پریکړه د اسلام له دین سره په ټکر کې بللې ده. و ما توقع دارم که هر چی زودتر مکتبات دوباره به روی یزی دختر آواز شون، به خاطر که هر روزی که ناز دست میتن یک اسه زیاد زندگی از اینا بی هدف میمونه. بلخوا د پوهنې وزارت یو ځل بیا وایي چې د نجونو د ښوونځیو پرانستل کېدل د اسلامي امارت د مشرتابه په پریکړې پورې تړاو لري. نجونو د مکاتبو د پرانستلو موضوع د اسلامي امارت د مشرتابه په صلاحیتونو کې ده. په هر وخت او هر ورځ چې د اسلامي امارت د مشرتابه حکم وکړي، د پوهنې وزارت چمتو دی چې په همهغه ورځ په هیواد کې له اووم نه تر دولسم ټولګي پورې د نجونو ټول مکاتب پرانیزي. دا په داسې حال کې ده چې تر 200 زیاتې ورځې کېږي چې له شپږم ټولګي پورته نجونو زده کوونکو ته ښوونځیو ته د تګ اجازه نه ده ورکړل شوې. په بامیان کې د یو شمېر معترضو نجونو د نیول کېدو په تړاو د راپورونو له خپرېدو وروسته د بشري حقونو څار بنسټ له اسلامي امارت دغې مسئلې د روښانه کېدو غوښتنه کړې ده. د بشري حقونو څار بنسټ وایي هغه راپور ته اندېښمن دي چې ویل کېږي د اسلامي امارت ځواکونو په بامیان کې 12 نجونې نیولې دي. په بامیان کې د ښځو د حقونو فعالین ادعا کوي چې په یوې حکومتي غونډه کې د ځینو زده کوونکو له اعتراض وروسته څه باندې 10 نجونې نیول شوي دي. خو د بامیان سیمه ییز مسؤلین په دغه ولایت کې د معترضو نجونو د نیول کېدو خبره بې بنسټه بولي. په هغه ویډیوګانو کې چې څه موده وړاندې خبرې شوي لیدل کېږي چې په بامیانو کې په یوې رسمي غونډه کې یو شمېر نجونې د سټیج نصب شوي بنرونه څیرې کوي. تر دې پیښې وروسته د بامیان ځایي رسنۍ او د ښځو د حقونو فعالانې ادعا کوي چې د اسلامي امارت له لورې په دغه ولایت کې له 10 ډېر نجونې په جلا جلا توګه نیول شوي دي. 3 دانش آموز از 10 دانش آموزی گرفتار شده که در هفته گذشته در اعتراض بنر و پوستر طالبان پاره کرده بود، 3 دانش آموز رها شده. متاسفانه از 7 دانش آموز دیگه خبری نیست. این مسئله را میپذیره یا خیر، مسئولیت میگیرن یا نه؟ آنچه که مهم است این است که عامل بازداشت‌ها و بسارت گرفتن‌های خلاف قانون، خلاف شریعت، خلاف تمام موازین انسانی بر مردم افغانستان، جامعه جهانی و نهادهای بین‌المللی مشخص است. بلخوا د بشري حقونو د څار سازمان وایي په بامیانو کې د 12 میرمنو د نیول کېدو د ریپورټونو په تړاو اندېښمن دی. دغه سازمان د حکومت له لورې د دې مسلې د روښانه کېدو غوښتنه کوي. موږ د هغو رپورټونو په تړاو اندېښمن یو چې ښایي په بامیانو کې د یو پروګرام ګډونوالې ښځې د طالبانو له لورې نیول شوې وي. دا واقعا هغې پیښې ته د ورته پیښې ښودنه کوي چې څو میاشتې وړاندې وشوه، هلته چې طالبانو اعتراض کوونکي ښځې نیولې وې او د هغوی نیول یې رد کړي وه او هغوی یې له ناوړه وضعیت سره مخ کړي وې. نو موږ له نړیوالې ټولنې په تېره بیا د امریکا او نورو هیوادونو له سفارتونو غواړو چې وضعیت وارزوي او که چیرې هغوی نیول شوي وي د خوشي کېدو لپاره یې ګام پورته کړي. په دې لړ کې د بامیان ځایي مسؤلان په دغه ولایت کې د معترضو نجونو نیول کېدل بې بنسټه ګڼي. گرفتاری دختران محصل در بامیان کاملا یک شایع دروغ است، اساس نداره. کلا دانشجوهای طبقه اوناست زیر حمایت همجانبه حکومت امارت اسلامی در بامیان می باشه و هیچ گرفتاری از طرف استخبارات شهری و قماندانی امنی بامیان صورت نگرفته و ولایت بامیان، اداره محلی بامیان به تمام مردم عزتمند بامیان اطمینان میده که چنین شایعات دروغ است و اصلا اساس نداره.
ویل کیږي د غونچونو تر هغې وروسته په رسمي مراسمو کې اعتراض وکړ چې په بامیانو کې د اسلامي مرد چارواکو د ښوونځیو د پرانیستلو د مسلې په تړاو وربللې وې، خو په دې غونډه کې د افغانستان د کنګل شویو شتمنیو په تړاو خبرې وشوې. د پاسپورت عمومي ریاست نن د پاسپورت غوښتونکو لپاره د آنلاین نوملیکنې بهیر پیل کړ. د دغه ریاست ویاند وایي تر دې وروسته به په ورځ کې د 2000 پاسپورت غوښتونکو اسنادو ته رسیدنه وشي او دغه شمیر به له روژې وروسته 3000 ته ورسیږي. له دې سره سم د پاسپورت ریاست د دروازې تر شا لا هم بیروبار دی او مراجعین د کارونو د پتسوالي له امله شکایت لري. دا څو میاشتو په تیریدو سره د پاسپورت د ترلاسه کولو لپاره د خلکو ګڼه ګوڼه لا هم نه کمه شوې. د پاسپورت د اخیستونکو په ډله کې داسې کسان هم شته چې له میاشتو میاشتو راهیسې د پاسپورت د ترلاسه کولو په هڅه کې دي، خو تر اوسه د پاسپورت پر اخیستو نه دي بریالي شوي. پانزه جدی آمدیم که اینجا بر پاسپورت آمدیم، مریض داریم، تمام ملت مریض دارن اینجا، نک بس خوشی کسته من اینجا. از اون وقت بر من مشکل است، تامیم روزه که ما میگردیم کل ملت نک تنامه مشکل ایز است که اسناتای ما را گرفت پاره کردن، هیچ چیز بر ما باقی نمان. بافته او شده کندوس نراغل هم هم نگه پاسپورت تبدیله او رو نره تا تبدیلی را کهی، نره تا لار را خی. دلتا وطاک منی اولای دا وطاک شپی که او کما خرچه چی دا جیب را سره دا غم را تا ختم شوه. پدې منځ کې داسې کسان هم شته چې نیمه شپه د پاسپورت د اخیستو لپاره دلته راځي څو پاسپورت ریاست ته ننوځي. ما از امارت اسلامي میخواهیم که دروازه را بر روی مردم باز کنن، هر چی عاجل تر کارهای مردم ختم کنه که مریض داریم دیگه داریم که بخاطر یک پاسپورت منتظر ثبت آنلاین هستیم. فرم دو دفعه فرم چیز گرفتیم، همی عریضه کردیم بردیم چیرش کردن در ایما زدن، گفتن این قابل ارزش نیست، ما باید از فرم آنلاین خانه پوری کنیم. بلخوا له یوه اوږده ځنډ وروسته د شنبې په ورځ د پاسپورټ عمومي ریاست د ټولو هیوادوالو لپاره د آنلاین نوملیکنې بهیر پیل کړ. د دغې ریاست ویاند وایي چې دغه ریاست به هره ورځ د 2000 تنو غوښتنلیکونه ومني او له روژې میاشتې وروسته به دا شمیر 3000 تنو ته ورسیږي. دا فعالیتونه د آنلاین طریق نه شروع شول. نن د حمل شلمه ده، له دې نه وروسته به ټول هیوادوال کولی شي چې د پاسپورټ دپاره آنلاین ثبتنام وکړي. نو له ټولو هیوادوالو نه غوښتنه کوو چې قلمي عریضو باندې پاسپورت ریاست ته مراجعه ونه کړي. که څوک هم مراجعه وکړي کارونه نو اجرا کیږي. له دې ټولو سره سره پاسپورت ریاست وایي چې په ولایتونو کې به د پاسپورټونو د ویش بهیر له روژې میاشتې وروسته پیل شي. په ایران کې له افغان کډوالو سره د ناسم چلند او شکنجې په تړاو د ځینو ویډیوګانو خپرېدل ګڼ غبرګونونه راپارولي دي. د ټولنیزو شبکو کاروونکو په ایران کې له افغان کډوالو سره دغه ډول چلند د نه منلو ګڼي او عاملینو ته یې د سزا ورکړې غوښتنه لري. له دې سره سم د کډوالو او بیرته رسیدونکو چارو وزارت وایي په ایران کې له افغان کډوالو سره د شوي چلند په تړاو یې په کابل کې د ایران د سفارت له مسؤلینو سره خبرې کړې دي. په ایران کې د افغان کډوالو د زورولو په تړاو د ریپورټونو له خپرېدو وروسته دغه کار له کورنیو او بهرنیو غبرګونونو سره مخ شوی دی. په ایران کې له افغان کډوالو سره د ناوړه چلند او د هغوی د شکنجې د ویډیوګانو خپرېدل له غبرګونونو سره مخ شوي دي. په ایران کې له افغان کډوالو سره ناوړه چلند او د هغوی زورول د زغم وړ نه دي. د بشري حقونو د دفاع بنسټونه او اړوند نور نړیوال سازمانونه باید دغه پېښې وڅېړي او د مخنیوي لپاره یې اقدامات ترسره کړي. البته دوی خو په دې رابطه باندې مخکې نه هم همیشه ویلی دي چې مونږ د حقوقو د دوی نه تخلف نه ده کړی او مونږ درناوی کوو، خو حقیقت دا دی چې د مهاجرینو د حقوقو درناوی نه ده شوی. بلخوا د سیاسي چارو کارپوهان په دې باور دي چې د ملګرو ملتونو او نورو نړیوالو میثاقونو پر بنسټ قربانه هیوادونه باید د کډوالو حقونو ته ژمن وي. ګاونډي هیوادونه هم باید افغانان له ښو ګوتې څخه ونیسي. همدغو کډوالو دغه ګاونډي هیوادونه آباد کړل، د دوی په مزاحمتونو باندې هلته د هیوادونو پرمختګونه وکړل. هیله ده چې دوی کومک وکړي. مساق اجتماعي فرهنګي سیاسي 1966 چنین تصریح میکنه که مهاجرین در کشورهای متذکره یا کشورهای مهاجرپذیر از حقوق اولیه و حقوق بنیادین خود برخوردار است و کشورهای مهاجرپذیر ملزم است که حقوق اولیه مهاجرین را رعایت نموده و به دنبال تسهیلات بیشتر جهت رسیدگی بیشتر به حقوق مهاجرین باشد. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت په وینا په ورځ کې تر 6000 افغان کډوال بیرته هیواد ته راستنیږي.
چې له دې منځه ډیره یې په اجباري توګه له ایران را ایستل شوي دي. بیا هم ښه راغلاست. د ګرانبیه ډبرو او په ځانګړې توګه د فیروزي ډبرې کاروباریان د خپل کاروبار له پیکه کیدو شکایت لري. دوی وایي د خلکو د اقتصادي له خرابوالي سره د دوی په مشرانو کې هم د پام وړ کمښت راغلی دی. دوی زیاتوي په دې وروستیو وختونو کې د هیواد له قانونو د دغه ډول ګرانبیه تیګو د راویستنې په برخو کې د امکاناتو د نشتوالي له امله ځینې دغه ګرانبیه ډبرې له نورو هیوادونو راوړل کیږي. فیروزه د ګرانبیه ډبرو له ډلې یوه ده چې شین رنګ لري. حکاکان او زرګران فیروزه ډبره له سیقل کولو وروسته په ګڼو کې د نګینې په توګه کاروي. په پلازمینه کې د فیروزي ډبرو یو شمیر کاروباریان وایي له وروستیو تحولاتو سره سم اوس د پخوا په څیر د دوی د کاروبار هم چندانې مزه نشته. د ی اواخر اقتصاد مردمه که میبینیم واقعا ضعیف شده و د فروشات سنگای فیروزه متاسفانه کمتر شده. فعلا در خود افغانستان غیر از بامیان در دیگه جای ما سنگ فیروزه نداریم. سنگای فیروزه معمولا که میای از کشورهای ایران زیادتر میه، از جمله فیروزهای کرمانشاهی است، نیشاپور هستن که قیمتی ترینشان نیشاپور است. دغه کاروباریان وایي د هیواد له قانونو د ګرانبیه ډبرو د راویستنې په برخه کې د امکاناتو د نشتوالي له امله ځینې دغه ګرانبیه ډبرې له نورو هیوادونو راواردېږي. سنگ فیروزه که سنگ طبیعي است و ای یک سنگ است که بسیار مردم از استفاده میکنه. به خاطر از استخراج نمیشه که ما وسایلش نداریم، همو انجینیرایی که ما داریم ولی وسایلش نیست. د قانون او سنې خونوي حکومت باید له قانونو د ګرانبیه ډبرو درويستنې لپاره لاس پکار شي. سنگ فیروزه از جمله معدن بسیار مهمه کشور شمرده میشه و حکومت باید روی استخراج سنگ فیروزه از معدن کشور کارهای عملی را روی دست بگیره تا از یک سو جلوی واردات سنگ فیروزه به کشور شوه و از سوی دیگه هم معدنهای خود کشور ما از او کار گرفته شوه. له دې سره سم د اقتصادي چارو ځینې شنونکي پر دې باور دي چې د قانون راویستنه د هیواد د عایداتو د ډیریدو لامل هم کیږي. معادن افغانستان من حیث یکی از بزرگترین منابع ایجاد درآمد برای توسعه اقتصادی افغانستان محسوب میشه. در 20 سال گذشته به دلایل مختلف از جمله بی‌ثباتی سیاسی، گسترش جنگ و ناامنی، نبود بستر مساعد برای سرمایه گذاری و همچنان عقد قرارداد با شرکت هایی که اونا توانایی و ظرفیت لازم به خاطر استخراج معادن افغانستان نداشتند. د ویلو ده چې فیروزه ډبره په بیلابیلو تاریخي او تمدنی پړاوونو کې اوږده مخینه لري. د رئیس الوزرا لومړی مرستیال کانونو او پټرولیم وزارت ته د هرات د وسپنې او د غور د سرب د کانونو د اکتشاف او استخراج د ترسره کیدو په موخه د قرارداد اجازه ورکړه. له بل لوري د افغانستان د کانونو او صنایعو خونه له اسلامي امارت غواړي چې د کانونو د قرارداد ورکړې په برخه کې کورنۍ شرکتونو ته لومړیتوب ورکړي. د اقتصادي چارو ځینې شنونکي پر دې باور دي که چیرې د کانونو ټولې چارې په رڼه توګه ترسره شي نو ورسره به په هیواد کې د بېوزلۍ کچه هم راټیټه شي. د اقتصادي کمیسیون په غونډه کې د کانونو او پټرولیم وزارت ته اجازه ورکړل شوه څو د هرات ولایت په غوریان ولسوالۍ کې د اوسپنې د کان او د غور ولایت په تولک ولسوالۍ کې د سرب د کان د اکتشاف او استخراج تړون بشپړ کړي. د افغانستان د صنایعو او کانونو خونه ټینګار کوي چې باید د اوسپنې او سرب د کانونو د تړونونو په ورکولو کې لومړیتوب کورنیو شرکتونو ته ورکړل شي. به داوطلبی گذاشتن معدن آهن و معدن سرب افغانستان اقدام نیک است. امیدوار هستیم که 40 فابریکه ذوب آهن ما و 20 فابریکه تولید شمش سرب و 5 فابریکه باتری سازی موتر که نیاز به سرب داره و فابریکات ما نیاز به آهن آلات داره اینها فراموش نشوه و اولویت ها و شرکت های داخلی داده شوه. بلخوا د کانونو او صنایعو خونه وایي چې د دغو کانونو په راویستنې سره به د فابریکو د خامو توکو د کموالي ستونزه تر یوه بریده هواره شي. استخراج معادن آهن یک نیاز بسیار جدی است برای تامین مواد خام
سکتور آهنالات صنایع ملی کشور و فابریکاتی که پروسس آهنالات و المونیم میکنن. اخواد اقتصادی چارو کارپوان په دې باور دی چې حکومت باید په هیواد کې د پانګونو د جلب لپاره مناسبه کړنلار خپل کړي، څو نور شرکتونه د کانونو د استخراج په برخه کې پانګونه وکړي. نیازمند از این هستیم که ما روی انکشاف معادن، تفحص و استخراج و پروسس معادن کار کنیم. پالیسی مدون وجود داره در این راستا، ولی از لحاظ کادری وزارت معادن کنونی فاقد متخصصین در این راستا است که این پالیسی را تطبیق کنند. به داوطلبی گذاشتن، استخراج و استفاده از معادن به یک تیم متعهد، متخصص و مجرب ضرورت دارد تا در انگام داوطلبی و به قرارداد گذاشتن معادن به هر شکل ممکن منافع ملی کشور و بیشترین نفع را به کشور رقم بزنند. تر اوسه د افغانستان لوی کانونه ګټه اخیستنې ته ندي سپارل شوي. د اقتصادي چارو د شنونکو په وینا، که د هیواد کانونه په رڼه توګه استخراج شي، افغانستان کولی شي له دې لارې خپله عادي او پراختیایي بودیجه ترلاسه کړي. دا و د نن شپې خبري ساعت. تر بیا مو خپل او مهربانه